په فیسبوک کې که ستاسو په تصویرانو ویډیوز باندې لایکس کمنټس نه راځي نو دا ستاسو د ملګرو د وجې نه راځي. اصل کې ستاسو په فرند لیست کې داسې فرندز موجود دي چې نه تاسو ته لایک درکوي نه ستاسو په ویډیو تصویر باندې کمنټ کوي. هسې ستاسو فرند لیست ډک کړی ستاسو آی ډي سټک کړې ده نو اوس دغه فرندز معلوم کړئ او دغه فرندز د خپل فرند لیست نه لرې کړئ تاسو آی ډي اکټیو شي. اوس دا طریقه ته څه یم خو د هغې نه مخکې تاسو دا چینل سبسکرایب کړئ دا پیج فالو کړئ او دا ویډیو لازمي د خپل ملګرو سره شیر کړئ. سلامونه قبول کړئ ملګرو انس یم. که تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک استعمالوئ نو دا ویډیو د اوس نه ځان سره سیو کړئ د خپل ملګرو سره شیر کړئ ځکه دا ستاسو ډېر زیات په کار راتلونکي ده. فیسبوک یو څو داسې سیټنګز زه تاسو ته ښیم چې دا ستاسو ډېر زیات په کار راتلونکي دي. ویډیو ته په غور سره کښېنئ او بالکل په غور سره دا ویډیو وګورئ. سمپل که تاسو خپل موبایل کې فیسبوک اوپن کړئ د خپل پروفایل اوپن کړئ نو دلته تاسو ته یو فرند لیست چې کوم د فرندز اینډ فالوینګ دا یو اپشن تاسو ته شو کېږي. که په دې سی آل بټن باندې تاسو داسې کلیک کړئ دلته تاسو لیدلی شئ ستاسو پوره فرندز دلته راواوړي. دلته زما فرندز هم تاسو لیدلی شئ زما سره ټول فرندز دي. زما سره یو عام آی ډي ده هغې کې دا ټول فرندز دي. سمپل که زه په دې منیج بټن باندې داسې کلیک کوه نو دلته تاسو لیدلی شئ زه ټول فرندز چې کوم دی انفرند کولی هم شم د دې ځای کې نه. په دې ځای کې زه تاسو ته مین پوینټ ښیم چې کوم ستاسو سره لیست انټریکټیو فرندز دي یعنې هغه فرند چې ستاسو په تصویر ویډیو باندې کمنټ لایک نه ورکوي او هسې ستاسو فرند لیست ډک کړی دی نو هغه څنګه تاسو د خپل فیسبوک آی ډي نه لرې کولی شئ. تاسو به څه وکئ په دې لیست انټریکټډ وذ په دې باندې به سمپل داسې کلیک کوئ نو په دې ځای کې به تاسو ته ټوټلي شو شي چې کوم فرندز دي چې هغه تاسو ته نه لایک درکوي نه تاسو باندې کمنټ کوي هسې ستاسو فرند لیست ډک کړی دی نو تاسو به څه وکئ یو یو هم داسې تاسو انفرند کولی شئ لکه یو یو زه داسې انفرند کومه نو بالکل لا زه انفرند کولی شم. دا هغه کسان دي چې په 90 ورځو کې لکه 3 میاشتې وشوي نه ماله لایک را کړی نه په ما کمنټ کړی زه به داسې فرند باندې څه کوم او تاسو سلیکټ ملټیپل هم داسې کولی شئ دا ملټیپل سلیکشن هم داسې کولی شئ او بیا په انفرند باندې کلیک کوئ دا ټول به ستاسو نه داسې په دې انفرند باندې کلیک کوو په دې بیا چې زه په انفرند کلیک کوم نو دا زما نه ټول انفرند شوه ان اکټیو فرند زما نه لرې شوه. اوس زما آی ډي به انشاءالله په دې کې به اکټیو فرندز راځي نو زما آی ډي به سره څه ناڅه انټریکټیو شي زما په ویډیوز باندې به هم کمنټس لایکس راځي او زما په تصویر باندې به هم ویډیوز باندې په تصویر باندې به هم کمنټس لایکس راځي. د دې سره سره دا خو فرست نمبر سیټنګ شو. نو ستاسو سره په کمنټ باکس کې ولیکئ ستاسو سره څومره فالتو فرندز وو او څومره دې تاسو لرې کړه څومره تاسو ډیلیټ کړه لازمي را سره په کمنټ باکس کې شریک کړئ. دویم چې کوم سیټنګ دی هغه هم ستاسو ډېر زیات په کار راځي. سمپل تاسو په دې خپل آی ډي کې په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ په سیټنګ اینډ پرایویسي کې په دې سیټنګز باندې کلیک کړئ چې کله هم په دې باندې کلیک کوئ بیا تاسو کلیک کړئ په اکاونټ سنټر باندې دلته تاسو کلیک کړئ په پاسورډ اینډ سکیورټي باندې او په دې ځای کې تاسو کلیک کړئ په ویر یو لاګډ ان په دې باندې سمپل تاسو کلیک کړئ د خپل آی ډي پکې سلیکټ کړئ نو په دې ځای کې به تاسو ته شو کړي چې ستاسو آی ډي په کم ځای کې لاګین ده یعنې په کم ځای کې ستاسو آی ډي یوز کېږي. که په داسې ځای کې ان چې هغه تاسو نه یې ان کړی په هغه ځای کې ستاسو د آی ډي یوز کېږي نو سمپل په هغې باندې داسې کلیک کړئ او د هغه ځای نه تاسو په دې لاګ آوټ بټن باندې کلیک کړئ د هغه ځای نه تاسو لاګ آوټ کړئ نو ستاسو آی ډي به د هغه ځای نه ختم شي ستاسو آی ډي به سکیور شي. دا ډېر د فیسبوک یو دوه لازمي سیټنګز وو ما وایي تاسو ته یې وښیم. آیا تاسو ته مخکې دې سیټنګز پته وکړه په کمنټ باکس کې راته لازمي ووایئ او ویډیو هم دومره وکتل دا چینل ورسره لازمي سبسکرایب کړئ او دا ویډیو ورسره لایک کړئ د خپل ملګرو سره شیر کړئ. ډېره مننه.